الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وذرياته وأهل بيت أجمعين جراند دوستانو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته پروگرام د شریعت پرنا کې تاسو ته هر کله وایو ستړي مشي درته وایو دعا کوو تاسو لپاره الله کریم خالق کائنات زموږ د دین زده کړه او په دین باندې مقبول شوی عمل زموږ نصیب فرمایي دوستان څنګه تاسو ته معلومه ده دا پروگرام نیخ په نیغه باندې تاسو سره نشر کیږي د سکرین باندې چې تاسو ته کم نمبر ښکاری په دې باندې تاسو نیخ په نیغه مونږ ته کال کول شي او د واتس اپ تلارې تاسو مونږ ته خپل میسیجز وغیرہ کول شي او دا هم تاسو ته د سورزو نه گزارش کیږي چې زموږ پروگرام په سلورو برخو باندې تقسیم دی اولنې برخه د معاشره اصلاح په نوم باندې راځي زو اولنې برخې طرف ته بیا د معاشره د اصلاح په برخه کې د قران او د حدیث مبارکه او سپی پیغام تاسو ته وړاندې کیږي راځي زو اولنې برخې طرف ته دوستانو د پروګرام په اولنې برخه د معاشره اصلاح کې یو حدیث مبارک تاسو ته بیانول غواړم او هغه دا چې سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک فرمان عالی شان دی حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ روایت کی د حضور مبارک نے چې حضور مبارک ارشاد فرمائی لا تحقرن من المعروف شیئا حضور فرمائی اے زما امتیانو نیک اعمالو کے وڑو کے نیک عمل چاته موائے او مد یو وڑو کی نه وڑو کی نیک عمل سپکاوے کوي مقصد د دغه جمله دا چې حضور فرمائی چې نیک عمل ته وڑو کے موائے وړو کې نیک عمل د ولې نوی خو تاسو ورته وړو کې مو وای او پس پک نظر ورته مګورې چې زمړه ثواب دی خو بس دا دومره څه غټ ثواب خو نه دی حضور فرمایي چې نه تر دې پورې چې سرور دو عالم صلی الله علیه و آله و سلم مزید په دې حدیث مبارک ارشاد فرمایي چې ولو ان تلقى اخاك بوجه طلق رواه ترمذی حضور مبارک ارشاد فرمایي چې تر دې پورې چې کچره ته چا سره ملاويږي او په رون تندی باندې ملاو شي په داسې حال کې ته ملاو شي چې تا غسره د خندا په موډ کې ملاو شي په خوشاله باندې ور سره ملاو شي حضور مبارک فرمایي چې دا هم په بل حدیث مبارک کې راځي چې یو مسلمان دی او د بل مسلمان سره ملاویږي دا په صدقه کې راځي یعنی صدقه صرف پیسې ورکول ته نشي ویلې بلکې چا سره په خندا پېښانه باندې ملاوی دل هم حضور مبارک فرمایي چې دا هم صدقه او خیرات دی ځکه حضور فرمایي کل معروف صدقه هر نیکی چې ده دا صدقه ده و ان من المعروف ان تلقى اخاك بوجه طلق حضور فرمایي چې هر نیکی صدقه ده او د چا سره په رړون تندی باندې د چا سره په مسکراهټ تندی باندې ملاوی دل هم حضور فرمایي چې دا نیکی ده او دا صدقه ده او زما د تجزیه مطابق دا ده چې هر څه ډیر دی خو عمده شی کم دی هر څه ډیر دی خو لیکن د چا سره په خو الفاظو ملاویدل په ښه ترتیب ور سره ملاویدل او همدغه شان دی په ښه زړه باندې ملاویدل په خوږو جملو باندې ملاویل عمده شی کمی دی که بچی وګورئ د خپل پلار سره هغه لب و لهجه نه وي اغه انداز د ملاویدو طریقې کار نه وی برابر چې کوم مونږ ته حضور مبارک د والدینو د پاره خودلې دي دا رنګي مور او پلار چې بچو سره ملاویږي پاغه کې خندا پېشانی نه وی عمدغه شان د کچره د خزه د خاون زندگی جایزه واخلو د استاد او د شاګرد واخلو د افسر او د خپل نوکر واخلو اعلی د ادنا واخلو چې د چا والا زندگی وګوره د عمده شي کمای دی پکې زه هر چرته دا جمله وایم چې نن سبا هر څه ډیر دی خو مینه محبت کم دی هر څه ډیر دی خو د چا سره په خوږو الفاظو ملاویدل کم دی کاغه هر څوک دی د دې وجې نه سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک په حق لباندې محدثینو دا خبره لیکلې ده چې سرور دو عالم صلی الله علیه و آله و سلم مبارک به همیشه په مخ مبارک باندې مسکراهټو د دې د وجې نه محدثین فرمایي چې د حضور صلی الله علیه و آله و سلم مبارک اصحاب کرام فرمایي چې ما رأیت احدا اکثر تبسما من رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم صحابي رسول فرمایي چې ما د ټول ما داس یو انسان نه دی لیدلې
چې زیات تبسم به فرمایلو کما څوک لیدلې دي هغه ما حضور مبارک لیدلې دي چې هر وخت د حضور مبارک په مخ مبارک باندې به تبسم تبسم څه ته ویل شي هغه خندا چې پاغې کې आवाज نه وي او هغه خندا چې پاغې کې یعنی غاخونه به کې نخ کاری چې ستاسو موږ مسکراحت وایو مسکا ورته وایو نو د دې د وجه نه د اصحاب کرامو د زندګۍ چې کوم پیغام دی هغه دا ده چې سرور دو عالم صلی الله علیه و آله وسلم مبارک به همیشه په مخ مبارک باندې به خندا وا ما چې کله دا روایت نظر لاندې تیرېدل سټډي مکول نو ما اسې اندرونی چې کوم احساسات ما احساسات دا و چې خندا باندې خو اسیم خلق خخ کاری خو پته نه چې د حضور مبارک په مخ مبارک باندې بچ کم د مسکراحت کم انداز بو د حضور مبارک د حسن او د جمال او د غوی مبارک د خندا به څه کیفیت سبحان الله خو لیکن حضور مبارک عملی زندګی کې د دوی مبارک د مخ مبارک به د خندا نه ډکو د تبسم او د مسکراحت نه بډکو او حضور مبارک تر دې پورې لکه څنګه ما عرض وکړو چې حضور فرمایي چې هر یو نیک کار صدقه ده او دارنګي ښه اخلاق او تبسم او په مسکراحت باندې ملاویدل دا هم نیکی ده او دا هم صدقه ده دوستانو راځي چې چیرې مونږ په خپل باندې د خپل نبی پاک د ژوند اپناولو کوشش کوو د مونږ په صورت کې د اودس په صورت کې د حج او د عمرې په صورت کې نو د حضور دا هم تعلیمات دي دا تعلیمات خپلول په کار دي چې کم تعلیمات نن سبا مونږ کې کمی موجود دی هغه دا چې خوږې خوږې خبرې کوي مشرانو خبره چې خوږې خوږې خبرې کوي الله کریم زموږ استادو ژوند د حضور په تعلیماتو باندې خېسته کړې کې زو دویم نمبر سیګمنت طرف ته د استادو سوالونه او زموږ جوابونه دوستانو د استادو سوالونه او زموږ جوابونو سیګمنت او په برخه کې هر کله وایو لکه څنګه تاسو ته معلومه ده چې د اولنی سیګمنت نه علاوه باقی سیګمنټس کې برخو کې تاسو نیخ په نیغه کال کوئ میسیجز کوئ سکرین باندې چې کم نمبر تاسو ته پی ټی سیل والا په نظر باندې راځي په دې باندې د نور کله په شان دی موږ سره کالز کوئ او د دې نه علاوه چې کم د واتس اپ نمبر تاسو وینئ په دې باندې تاسو موږ سره میسیجز کولای شئ او کچره کم کالر ډراپ شي دوباره کوشش کوئ چې کم د میسیجز باندې تاسو موږ سره رابطه ساتئ داغي سوال ته جوابونه به تاسو ته په دې پروګرام کې ملاويږي کچره پاتې شي بیا به پاینده پروګرامونو کې تاسو ته ملاويږي خو بهرحال زموږ د پروګرام اول دویم نمبر سیګمنت د تاسو سوالونه او زموږ جوابونه دوستانو په دې کې څنګه تاسو ته معرض کو چې تاسو موږ ته کال کولای شئ خو په دې کې به زه آغاز وکم د دې مسلې نه چې راځي په لائن باندې یو کالر دی انتظار کې سوک دی السلام علیکم ورحمت الله هلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی سوک کم زینا زره گجراوالی نه د عمر مور خبرې کوم عمر زمانہ زمغ د سړ د خزه خاون لکه اتفاق چې دین او صحیح نه دی چې دا زمکو سر جګړه مګړه دن پائے کې چې مصروف دی کسی صاحب د راغی چې صاحب نه لګی چې وځي کرا ته خې زمکه سم مسله چا سره شریکی دی خپل دی چاته لاندې دا بلچارانه غاڼه کړي دا نو اغه راته پریدي نه د زمون په حق کې د عدالت کې زمون په حق کې دا جی څو کې فیصله صحیح نه کوي ها جی ان جی ٹھیک ده زه تاسو ته جواب در کوم تاسو مون سره اوسې ٹھیک ده جی مون سره په لائن باندې بل څوک دی السلام علیکم و علیکم السلام ورحمت الله وبرکاتو څوک او د کم زینا احتشام الحق خبر کوم مردان نجی خجی احتشام الحق صاحب څنګه خیر دی आवाज داسې بدل شوې شان دی جی بس ما خو دا سلام تاسو دا سلام غ جواب چې ما خو په غ زور انداز کې دغه کنه ما بس تاسو په ذهن کې راځي جی خجی خان بس مرید لګه خراب سټریپس خوړلو ضرورت شته دی
یار جی په دا مړی ځکه خراب ولا چې دوه درې ورځې مخکې د پروګرام نه چې کله خبر شوم چې وي په مشرق چینل باندې به مفتي صاحب راځي نه زه بازار کې وم او تاج محل بکرے سره مو لاړم د خوشحالۍ نه مې یو دوه ګلاب جامان جوړ کړل ډېر خوشحالۍ نه شکر چې مفتي صاحب بیا مشرق سره راغی نو خلک خو په خوشحالۍ کې نور لا ګلاب جامان ورګی تا خپل خوړل نه بجی پنورو به مخرو ما وی ضرور ما وی مفتي صاحب دا خبره ما ته کوي خاجي دادر سره نه منو جی مفتی صاحب خلق ګور ډېر زیات خوشاله دي که زنانه دي که ځوانان دي که بوډاګان دي بس بیا بیا سمې دعاګانې د تکې چې شکر دی الحمدلله چې مفتی صاحب بیا مشرق ته راغی او د مشرق د شیشې هغه رونق هغه بیا بحال شو خواهش پیدا شو نو بس الله جم کې خیر او برکت واچو د مشرق د مشرانو د پکې الله په دې ثواب کې پوره برخه وکړي جی امین امین انشاءالله د ټولو به پوره برخه وي او زه د خپلو کتونکو که هزار ها بار کروڑ ها بار زه د خپل کتون کو شکریا دا کم چې دا درېم ورځ دا او هر کالر د خپل مینې محبت اظهار کوي زه د شکریا ما سره الفاظ نشته دی خو الله پاک دغه ټولو کتون کو لا اجر ورکی او سمیل بغواړي جی مفتی صاحب یو دوا حدیث می اچانک ذهن کرال په دې لګه مختصر رڼا واچوي جی یو دا دی چې لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بداء الجاهلیه او کما قال علیه الصلاة والسلام جی او دویم حدیث میجی ذهن کې دا راغی دا سپورن من تواضع لله رفعه الله ومن تکبر وضعه الله جی دا په دې باندې راته جی لګ رڼا واچوي او خدای پاک دې په منګلا او ټول اوریدونکو له عمل کولو توفیق راکړي ډیره مهرباني و سلام جی ډیره زیاته مهرباني احتشام صاحب ډیره زیاته مهرباني او بیا چې نور باندې ګلاب جامن خورینو بیا ډیره زیاته نورم مهرباني بهرحال ډیره زیاته مننه کوي احتشام صاحب د نور کله پشان دی غزل بیا د خپلې مینې محبت اظهار وکړو د چې کوم د سوال انداز دی چې کوم علمی انداز دی ډیره زیاته مننه کوو مونږ سره بل څوک دی په لاین باندې السلام علیکم وعلیکم السلام مختی صاحب څنګه دی خیر دی تاسو ښه شکر دی یوسف کم زینا زیږی ملدان نه فضل خبره کوم تاسو میډیا به خوش وی دی سکرین باندې نام کامیاب ساته الله هم جون کې برکت پیدا کا مهرباني فضل صاحب سویل بغواړي یو جی زمونږ دا کور والا دته صد پټو تکلیف ډېر زیات شوی دی زمونږ د ملدان کې د چاټو چوک سره اوسېږو جی ښه جی ښه چاټو سټاپ سره او جی او د چاټو چوک سره ښه جی دلته چاټې خرڅېږي که څنګه نه دا چاټو چوک دی دا مشهور دی تاسو بچه دا راغلی دی د دې کالج چوک نه چې ښکته راشه یو ښه جی ښه دلته هغه چاټې شاندې هم لګېدلي که نه او جی چاټې پکې لګېدلې دي هسې پکې لګوې لکه مشهور د هغې دپاره دي جی ښه جی ښه ښه او د چې کوم د چاټو سټاپ دی د دې مشهور خوراک څه شی دی چې یو ورځې درنه وخورو یره جی بس دلته کښې په والدخ کښې خو بس دغه غوښې مخې دي بس دغه چوک دی دغه غوښو صحیح ده صحیح ده صحیح ده ډېره زیاته مهرباني ګبراوېږم نه درنه خورو ډېره زیاته مهرباني فضل بھائی تاسو مونږ سره اوسئ ټیک ده جی ښه جی مونږ چې کومې مسلې نه آغاز کول غوښتل منځ کې کال رالل نو مسله داسې ده چې تېره ورځ باندې یو کس پوښتنه وکړه چې سروې اخلم ما بلکې ما ته باقی دا ویډیو راولېږله چې داسې سروې دی او غاښونه یې نشته او اوس دا پته نه لګي چې دوو کالو پوره دی که نه دی پوره که دوو کالو نه کم وي سروې خو غټ دی او غاښونه یې هم فیلحال نشته نو دا دې باندې قرباني کیږي او که نه کیږي کدونکو یاد ساتي په غټو سارو کې چې کوم غوا غوایې میخه او کټی دی د دې دپاره دوه کاله پوره دوه کاله پوره کېدل دوه کاله ولا شرط دی که زیاتې پروا نشته که په باندې دوه کاله درې کاله درې نیم کاله پروا نشته خو د دوو کالو نه که یو ورځ هم کم وي نو په داسې څاروي باندې چونکې نن سبا زمونږ ډېر زیات رایج غوا غوایه میخه کټې وغیره وي نو په دې باندې به هله قرباني صحیح کیږي چې کله څاروی کټې غوا وغیره د دوو کالو پوره وي او که د دوو کالو نه یو ورځ هم کموي نو په دې باندې قرباني بیا نه کیږي اوس پاتې شو چې غاښونه نو غاښونو په حوالې سره هم یو خبره درته کومه مونږ سره په لاین باندې یو کالر دی السلام علیکم ورحمت الله
وعلیکم السلام. السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام. خورکی سو کم زینا مفتی صاحب در مصطفی مور مصطفی مور آجی جی جی شکر دی مفتی صاحب چې تاسو دوباره رااله. میرا بانی خورکی مننه کو سویل بغواړی مونږه ازمکه اغش تیرا جی مونږه وای چې خدای پاک په دې باندې د مونږه کور جوړ کی جی. نو مفتی صاحب ماته چا دا الله سمد دا وظیفه خو لاسو نه وی نو ما خو اوسه پورې هغه کوله دا چهارشنبه او زیارت ما لس زره مې کوله. نو مای مفتی صاحب تاسو ووایي چې زه دا کوم که نه تاسو راله بله وظیفه راکوې. ښه جی جی چې خدای پاک مو خپل کور جوړ کړي خپل کور هم نشته. ٹھیک دے جی زتاس اللہ رہنمائی در کوم اللہ سمد وظیفے بارہ کے مو دارنگے بلکم وظیفہ کول پکڑ دیا گے بارہ کم تاس تو آئے. ہاں جی ٹھیک چھو جی خجی کتون کو نو ما خبر ادا کو لجی چے کم غوا یہ ساروی دو کالو نہ کم وی نو پاگے باندے قربانی نہ کی گی دا دیر زبداس ہوا ہے ما اللہ پاک دا مونگا ٹولو اصلاحو کی خوزد داس ویل غوارا ما چې تقریبا خلق ساروی اخلی خو اوس پورې چا هم دا غم نه دی کړی او نه دا معلومات چا کړی ککړی دي ډیرو کم خلکو چې د دوو کالو ته ګوري که بیا چې کم کس ته فروخت کوونکی خرڅوونکی دی په هغه باندې برو آواو دوو کالو یې څه د پاسه دو میاشتې پاسه د دوو کالو دی چې کم کس په خپله باندې نه ساتلی نو هغه کس څنګه ویلی شي چې دا د دوو میاشتو د دوو کالو دی او خو به مخکې چا نه اغستې وه هغوی بیا مخکې چا نه اغستې دا خو یو ساروی وي پنځه شپږ کسان خریدار او فروخت دا یو مرحله روانه وي نو هغوی کنفرم نشي ویلی یقیني طور باندې نشي ویلی چې دا دوه کالو پوره دی که نه. بیا البته علما فرمایي چې کم ساروی غاښونه وي د مخکیني غاښونه وي نو دا د دوه کالو د پوره کېدو علامت دی. اوس که چېرې دوه کالو بیا پوره وي او غاښونه یې نه وي نو بیا علما وایي چې که غاښونه نه هم وي او د دوو کالو پوره وي او بغیر د غاښونو نه دی په جامه باندې خوراک کولی شي واښه ګیا میا خوړی شي نو بیا هم چې دا په ده باندې قرباني کیږي. نو بهرحال په سارو کې د ګډ دپاره پکار دا دی چې د شپږو میاشتو نه زیات وي او د کال دا دومره غټ وي چې د کال په شان دی لیدې شي هغې دپاره شپږو کالو د چیلې دپاره یو کال او دارنګه چیلی د چیلی د پاره یو کال دارنګه د ګډ د پاره د سوري د غوا غوایی وغیرہ د دې د پاره د دوو کال چی دا شرط دی. او کچر د دې نه کم وی نو بیا په دې کې گنجائش نشته د دې قربانی نه کیږي. البته په ګډ کې صرف گنجائش وی چې یو کال ول پکار دی خو کده یو کال نه وی او داسې ښکاری داسې سورب وی مزیدار وی چې د یو کال برابر ښکاری د شپږو میاشتو نه بره هم وي په هغې باندې بیا قرباني کیږي. په دغو سیزونو کې دوستانو یاد ساتي احتیاط پکې کوئ. په همدې موضوعګانو باندې به انشاءالله خبرې اترې هم کوو خو چې کوم مسایل موږ ته راپېښېږي نو په هغې باندې به تاسو سره فی الحال پروګرام کې اظهار خیال به کوو. موږ سره په لاین باندې څوک دي؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی. څوک کم ځای نه؟ د بلال کور پېښور نه. جی خوراکې څه ویل به غواړې؟ مفتی صاحب زما امی خوب کې دا خټ باران ډېر زیات ګوري او زما د ورور ماشومان نشته د هغې لپاره وظیفه راکړي. د چا ماشومان شته؟ د ورور مې. خیرور ده جی. څو کاله یې وشل واده؟ د هغې یو کال. ښه جی جی ٹھیک ده. تاسو ته جواب در کوم تاسو موږ سره اوسئ. ٹھیک ده جی. ښه جی د دین علاوه موږ سره چې کم سیګمنٹ دی د ستاسو سوالونه زموږ جوابونه چونکه په دې کې به موږ د مسئله مسائل پکې بیانوو سه مسائل تاسو ته بیان شول. په دې کې چې کم یو بل مسله زموږ سره احتشام الحق صاحب وړاندې کا چې هغوی دا ویل چې دا حدیث مبارک څه مقصد دی چې لیس مننا من ضرب الخدود والجیوب. حضور مبارک هغه خلکو باندې لعنت ویلې دی او یا هغه خلق حضور مبارک فرمایي چې ما امتیان نه دي چې کم خلق په مړی باندې ویر کوي مخ وهي او خپل جامش کوي یا خپل سینه او ټټر وهي. نو حضور فرمایي چې داسې زنانه زما امتیان نه دي. په کار دا ده چې هغه په بل روایت کې هغې باندې الله رسول لعنت کړی دی چې سب د مشکل په وخت کې د تکلیف په وخت کې زنانه چونکه مخ وهي ځان وهي ټټر وهي جامش کوي ویښته ځانه راکاږي. نو حضور مبارک او فرمایل چې
هغه خلک زما امتیان، هغه زنانه زما امتیانې نه دي چې کوم زنانه دا کار کوي. دویم نمبر چې کوم حدیث مبارک ویلو چې حضور مبارک فرمایي چې من تواضع علی الله رفعه الله، حضور فرمایي چې کوم یو انسان عاجزی وکړه الله بوله بلندی ورکی، او چې چا ځان ته بلند وکتل الله پاک بیرا گزار کی. یعنی مطلب دا چې حضور فرمایي چې څوک عاجزی کوي خدای پاک بوله مقام ورکی، څوک چې تکبر کوي الله پاک به ذلیل او خوار کوي. په یو بل روایت کې صدا سے هم راغلی دی خو وړاندې د دینه مونږ به یو کالر سره خبرې کو. څوک دی؟ السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی څوک کم زینا؟ مونږ زاد اماد کور والا هم په خبر نه خبرې کوم. اماد کور والا؟ جی جی جی. مونږ کړه ډېر زیات مسلې دي او تعویذونه وغیرہ د هر څه روزي، او زما د خاوند چې دی کار روزګار نشته جی، او زرم نه لګي پسې کې او شکور تراشي وکړ کې من زر نه لګي او سکه من زر نه لګي. جی ٹھیک دی جی. اور نور سویل غواړي جی؟ نه جی. خا جی ډیره مهرباني خورا کې زتا اصلا جواب در کومه تاسو مونږ سره اوسه، بلکې مونږ سره ټول کتون کی اوسه وړې دمې طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره اوسه واپس بیا راځو. دوستان یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو. زموږ سره د واتس اپ د لارې چې کوم میسیجز راغلي دي هغې کې څه ډېر داسې وظایف پوښتنه شوې ده، نو چونکې زمونږ د پروګرام درېیمه برخه د روحاني دنیا وي، راځئ درېیمې برخې طرف ته ځو. بیا په هغې کې د ستاسو د وظایفو د خوبونو تعبیر په حوالې سره تاسو سره خبرې اترې کوو. دوستانو مونږ سره وایي چې السلام علیکم مفتی صاحب. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا وایي چې مفتی صاحب زه خان یم د پېښور نه، او مفتی صاحب دا درود شریف تاسو لږ راته ووایه. دوی ماته یو درود شریف را لېږلی دی، هغوی وایي چې د دې تلاوت راته وکړي چې الفاظ و تصحیح زمونږه وشي. نو د دې درود شریف داسې اللهم صلی علی سیدنا محمد وعلى آله وسلم، الفاظ دا سیدی اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آله وسلم. دا درود شریف چې کوم ځای تاسو ته میلاو دی، او دی کې دا لاندې لیکلي چې دا څوک درود شریف وایي نو د 72000 مرتبه د درود شریف ویلو برکت ورته ملاویږي. ٹھیک ده، بالکل درود شریف خو یو لوی سعادت والا خبره ده. مونږ سره نور هم سوالات دي خو مونږ سره په لائن باندې یو کالر دی څوک دی. السلام علیکم. هلو. وعلیکم السلام. جی څوک کم زینا؟ خجی احسان علی سویل بغواړی جی ٹھیک ہے احسان علی صاحب، تاسو مونږ سره اوسې تاسو ته جواب درکوم. ٹھیک ده جی. مونږ سره چې کوم بل وایي چې سلام مفتی صاحب، زه زین الحق یم د مردان نه. خجی نو وایي چې پروګرام ماشاءالله ډېر زیات ښه دی، او خوشحاله شو چې ستاسو پروګرام سٹارټ شو، ډېره زیاته مهرباني. زین الحق صاحب د مردان نه زیاته مننه کوو. مونږ سره چونکې د سوالات کالز والا هم دی، او تاسو میسیجز والا هم دی، دوی سره هم خبرې اترې کوو. مونږ سره چې کوم عمر مور وایي چې د ښځې خاوند په مینځ کې اتفاق نشته، اختلافات ډېر دي، جنگ جګړې زیاتې، د دې دپاره وظیفه راکوي. نو ما تېره ورځ هم عرض کو چې د اتفاق دپاره که رڼو اتفاق ته، که د ښځې خاوند اتفاق ته، هغې دپاره سلام قولا من رب الرحیم، سلام قولا من رب الرحیم. دا 50 ځلې یا یو 50 ځلې لږ په تیز او لږ په جګ آواز باندې ویلی شي
ان شاء الله العز دا خیر برکت ته اتفاق برازیو کا پوبو باندې مدم کل خپل خاوند ته مور کول خپل نمسکل اور سره وسره لگا سمجوتم و برداشتم نو ان شاء الله العزیز کار به برابر وي مون سره پلان باندې سوکتی. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوکم زینا د بختاور مور خبرې کوم په خبرنه. جی مفتی صاحب څنګه یې؟ خی خیر دې ستاسو خیر غواړو خورکه سویل بغواړې. مفتی صاحب زه قربانې په باره کې یو پوښتنه کوم. جی مفتی صاحب زما دوه مشران بچی دي کنه هغوی جاب کوي او زما خاوند هم د کپړې دکان دی خو داسې څه زه خو په داسې صدقه نه کوم بس صرف څاروي راوړو د قربانې ځان له خپل کور له ځان له بچو مې لاودونه نه دي کړي او بس هغه قرباني څاروي الاړ کړو نو خلک راته وایي چې نه ته وایه چې یو حصه د دې زوی مې او یو حصه د دې زوی مې او یو حصه مې د خاوند او یو حصه زما چې داسې وایه. جی نو دا ضروري دي کو نه بس ښه. جی جواب دین علاوہ مونگ سرا فضل مردان سدا سی ویل چې زما کور والا د پټو کمزوری دا نو د دې د پارا س وظیفہ را کې نو د پټو کمزوری د پارا وظیفہ د سورت توبہ اخری دو آیاتنا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم فان تولوا فقل حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وهو رب العرش العظیم. سورۃ توبہ اخری دو آیاتنا سوک ہر مزنبات درے کرتا درے زلے وائی پنز زلے دا دوڑا آیاتنا وائی نو بدن کی کدا ڈگو کمزوری دا کدا پٹو کمزوری دا اللہ پاک غیتا صحت و شفا ور کئی خدای پاک زمون ټولو د بیمارو نا صحت کاملا شفا عاجلا نصیب فرمائی. مصطفی مور مردان ویل چې زمکا مواغست دا اور کور جوړول غواړو د دې لپاره تاسو چونکه په بل ورځ باندې جمعه ده سبانه بل ورځ سبب ان شاء الله زمونږ پروگرام وی په یو خاص موضوع باندې خاص ټاپک باندې به سبا پروگرام وی د نور کله پشان دی او د جمعه پر ورځ باندې د ترجمه پروگرام به وی د ضیاء القرآن په نوم باندې دا غي جمعه ورځ پروگرام نوم دی ضیاء القرآن باقی کې به ترجمه بیانې کی د جمعرات پر ورځ باندې به په یو خاص ټاپک باندې خبرې اترې کیږي. خبره ما دا کول چې د کور د تعمیر د پاره چونکه بل ورځ جمعه ورځ ده سوچ د جمعه پر ورځ باندې 313 مرتبه د جمعه مزنه بعد آیت الکرسی وای الله پاک به د خپل کور مالک کی او روزانه یا مالک الملک یا مالک الملک سو درې سو کرتا یا 1500 کرتا وای الله پاک به له خپل کور ورکی. خجی مونږ سره سوک دی پلان باندې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی سو کم زینا؟ جی دا پشاور نه سارا می خبر کوم. فرحان می. جی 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 زم یو دا سوال مې دی. جی جی چې زما لور دا نه غو بهر تلیا. جی نو دا هغه دا هسبند لپاره وځي پاره کې چې هغه واپس لاړ شي هغه کار شي. خجی کور والا اتلی چې خاوند پسې لاړ شي. او جی جی اور جی او بل دے معصوم دا پارے او جی پارا کہتے دے مطلب کہ موز دا پارا لگ رہا شی موز تا جی دا غرا شی شو کے پیدا شی. جی ٹھیک دستا سلا جواب در کوم تا سو مون سرو سے دا وس دا واٹس اپ تلارے چکم سوالات تی غبم مون سر راضی اغي والا بم مخلو چونکہ کالر خو ماشاءاللہ زیات تی خو چې کم د واتس اپ ته رقم سوالات دي یغي سره خبرې ترې کوم موږ سره په لاین باندې یو کالر دې سوک دي. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سوک کم زینا؟ زه پېښور نه پوزي خبرې کوم مفتي صاحب تاسو ښه؟ شکر الحمدلله خوراکې تاسو خپل ښه؟ شکر مهرباني دي. جی مفتي صاحب زما یو سوال دا دي چې دا کم چې زمګه دا زکاتي دا موږ مدرسه کې قران شریف یا نور څه اسلامي کتابونه هدیه کوو د سبارکه دا
دا زکات پیسې چې کمی دي دینه موږ مدرسه کې قران شریف او د اسلامي کتابونه هدیه کول شو خجی او بل دا چې زما تللې دي نو هغه تبار واده کوي بار ملک جی نه سره نو موږ نه کوو دا کور والا نو موږ چې تلته پاکستان کې دی خپل اسلامي مسلمان جی نه سره نو دا څه څه وظیفه راته چې دې دا جوړه اخونه بزرګ دلته خبر او منی او دلته پاکستان کې دی واده کی خجی ها سوک دے زمار واره دی وراره دی جی ٹھیک ده تاسو موږ سره اوسې ٹھیک ده جی خجی موږ سره د دوبی نه د واتس اپ تلارې چې کوم میسجونه کړي پاغه کې اورنګزیب صاحب هم د اورنګزیب د دوبی نه وای چې السلام علیکم مفتی صاحب وعلیکم السلام ورحمت الله تاسو ته سلام او ډیره خوشاله شوم چې بیا ما اولی دی ډیره زیاته مهرباني اورنګزیب صاحب مننه کو عزت من شي دعاګانو درخواست دی تاسو موږ ته دعاګانې کوي موږ به تاسو دعاګانې کوو د دې نه علاوه موږ سره چې کوم د مصطفی مور د کور په حواله باندې کوم وظیفه خبرو کا هغه به ځان سره نوٹ کړی وي خو چې کوم خپل وظیفه شروع کړی دا الله الصمد وظیفه نو دا زموږ زنانه اکثر داسې داسې وظیفه ایجادی او داسې خدمتونه ایجادی چې کتابونو کې موږ چرته نه دی لیدلی او نه موږ د مشایخو نه او د ډیرو پاکو خلکو نه موږ دا اجازه چرته لیدلی دي خو بهرحال زنانه دی بچ سی خلی تراغلل نو بس مغله ختم نو مر کی بہرحال چې کلم زنانه ټول ته گزارش کوم چې کلم یو ختم کوي د الله پاک د نومونو یا د قران کریم د آیاتونو یا د قران کریم د سورتونو چې کلم ختم کوي ټول ته گزارش کوم چې د یو عالم دین نه عامی انسان نه نه یا د دیندار انسان نه نه بلکې د یو عالم دین نه چې چا علم کړی وي اور ژوند په ټول عمر علم کې تیر کړی وي نو هغه نه په دغه ختمونو کې رهنمایي حاصل او پکار دي بهرحال که بیا هم تاسو الله الصمد وای نو تاسو په خپل انداز باندې چانه سا اوریدلې دي نو تاسو آسان 1100 مرتبه سورته الله الصمد 1100 مرتبه روزانه وای 11 ورځې ویلې شي 21 ورځې ویلې شي او 41 ورځې ویلې شي دا یو آسان تعداد دی په دې باندې به تاسو ته اساني ملاويږي او خپل مقصد ته به حاصل کی خجی موږ سره پلان باندې سوک دی السلام علیکم وعلیکم السلام ٹی وی آواز بند کی جی ٹی وی آواز بند کی خورې سو کو د کم زینا څه چاځې خبر پر کوم دا څنګه لینا سو کو شازیب خان شازیب جی شازیب څه ویل غواړي جی زمانیا بیمار و هر ټی کور شنه نو دای د پر لګه وظیفه راکای خجی اور لګه دعا ورته کوي ناستا پروگرام ډیر په شوق سره ګوري ډیر زیاته مهرباني بس مونږ ورته دعا م کو نیا گئے او مونږ ته دم دعا کوي خدای پاک د ول صحت ورکی خجی مونږ سره بل بلال خور دا ویلی چې مونږه مور مدا خوب ویني بار بار پاغه کې ماران ویني مار خوب کې خنوي دشمن طرف ته بدخوا طرف ته ضروري انسان طرف ته اشاره وی برابر خبره کا ضروري انسان خپلو کی ک پردو کی ک بچم گاوند کی ک پکور کی خو انسان لازم خبره ده چې ژوند تیرې دو سره انسان د خو د بدو د نزدو د لرو خلکو انتخاب کول شي او ویل شي چې بارکه یو رائے قائمول شو نو د خپل ژوند کې وګوري چې څوک داسې ضروري انسان وي هغه نه د ځان محفوظ ساتي او بل دا خبره وکړه چې رور مده هغه بچی نشته نو درې صورتونه دي چې کومه وراندار ده هغه د درې صورتونه وای او یو د الله پاک نوم دی درې صورتونه یو سورته محمد روزانه یو ځل سورته مریم یو ځل او سورته تغابن 11 مرتبه او یا وارثو 700 مرتبه چې څوکم بیا اولاد دي نارینه اولاد سو غواړي یا زنانه اولاد یا مطلق اولاد غواړي نو هغه د درې صورتونو وای سورته محمد یو ځل سورته مریم یو ځل سورته تغابن 11 مرتبه یا 7 مرتبه او ورسره یا وارثو 700 مرتبه دا داسې مجرب عمل دی چې څوک هم کوي بے اولاد کا خاوندی کئی او کا خزے کئی نو اغی تب اللہ پاک
صالح اولاد ور نصیب کړي. وړې دمه طرف ته ځو چرته مزه مونږ سره اوسې واپس بیا راځو. دوستانو یو ځل بیا هر کلی او ستړي مشي وایو. زمونږ برخه روانه ده سیګمنټ روانو د روحانی دنیا د هغې په آخر آخر کې چند سوالات دي چونکې زمونږ سبا پروګرام به ریکارډډ پروګرام وي په هغې کې به تاسو سره خبرې اترې کوو. جمعې په ورځ باندې هم پروګرام وي هغې کې به ترجمه بیانېږي خو لیکن د پیر ورځ منګل او بوتھ په ورځ باندې لایو پروګرام وي. دا کم سوالات دي په منډه منډه جوابات ورکوو چاواله پاتې نه شي. مونږ سره اماد کور والا وایي چې کور کې مو ډېر مسایل دي او تعویزونه هم راوځي ډېر مسلې مسایل دي. د دې لپاره تاسو 786 مرتبه بسم الله الرحمن الرحیم بسم الله الرحمن الرحیم 786 مرتبه دا وایې په اوبو باندې چوف کوئ سکی او په کور کې لږ چړکاو پکوئ که څه اثرات وغیرې هغه به هم ختمیږي اتفاق به هم راځي اختلافات به هم دې سره ختمیږي. احسان علی وایي چې کار مار ته مزړه نه کیږي کاروبار مسئلے مسائل دي. تاسو ماخوستن مونځ نه بعد دوه رکعته نفل کوئ هغې نه بعد 700 مرتبه یا 500 مرتبه یا 300 مرتبه یا الله یا رحمان یا رحیم وایي. د دې نه علاوه بختاور وایي چې قربانۍ چې کوم هغه دي حصې دي دا ضروري دي بالکل ضروري دي چې چا باندې قرباني واجب ده په کار دی چې هغه هر چا نوم واغستلی شي چې په دغه څاروي کې اووه قربانۍ دي یو قرباني زما یو زما خاوند یو د بل بچی یو بل بچی یو د لور وغیره باقی د داویل پکې چې دا ضروري دي. او چونکې زموږ سره د بل سیګمنټ وخت شوی دی د اللهم امین دعا به کوو سوالات مونږ سره پاتې دي انشاءالله العزیز د پیر په ورځ باندې به دوی له جوابات ورکوو. د واټسپ د لارې هم چې کوم ډېر سوالات راغلي دي هغې کې هم مونږ سره دي هغې له هم جوابات ورکوو د سوات نه د مینګورې نه او دارنګې زیشان پوښتنه کړې ده او دارنګې جویر یا د دیر نه دغه ټوله به انشاءالله العزیز د پیر په ورځ باندې جوابات ورکوو په خپل خپل سیګمنټس کې. وضو د الله اللهم امين سيجمنت طرفته. امين الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه وذرياته واهل بيته اجمعين. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. رب كريم زمون خالقا زمون مالكا تغفوري ترحماني ترحيمي زمون دا حاضری په خپل بارگاه کې قبول مقبول فرمای. ډیرو خلکو کالز کړیو میسجز کړیو د چا کم ستونزې دي مشکلات دي خدای پاک د ټولو مشکلات حل فرمای. رب ذوالجلال ته زمون خالق ته زمون مالک زمون دعاګانې اوریدونکې بادشاہ زمون دعاګانې قبلونکې بادشاہ رب کریم زمون ټول حاجتونه پورو فرمای. څومره خلکو نیک نیک حاجتونه په زړونو کې نیولې دي رب کریم د ټولو نیک حاجات پورو فرمای. زمون د پروګرامونو د خپل رضا باعث وګرځولې کې دغه پروګرامونو د پاره د الله کریم مولا صحت راکی عافیت راکی اسباب د خیر برابر کی د هر قسمه شرور او د فتنو د حوادثونه د حسدونو زمون په حفظ او امان کې وسطاله کې. وصلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ونبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.